این ناس فی دلال مسعور من دیو پلی گمراہی کی بیو پلی منطوب کی ہدایت تے دلالت ہوئی او پوئی تیلی منطوب نا مسخ دا فطرت ہم دا ذکر علیہ من بیلنا اس کے بن او ذکر وحی تدبانی پامین زمان بلو کذاب عشیر بلکہ دا کذاب دا دروجن دا عشیر متقبل شایلمون اغدام من الکذاب العشیر یہ بپوئی سبا سوک دا دروجن متقبل دی دیو کر پیغمبر علیہ السلام نامن طاقت فتنة لهم من لیگو ناقیل را فتنہ امتحان دا دی دا پارا فر تغمید سے انتظار کا واستبر او صبر کوا فازاد قوم بانی ونبئهم دیل خبر ورکا ان الماء قسمت بین او بقسمت ما بیورد با اوخس کی یورد با ٹوک کلیس کی کل شرب محتضر ہر نوار دو بو حاضر کڑے شوی دے یورد قوم یورد اوخا فنادی تنسو لدینا فنادو صاحبهم ندیو کپل صاحب تے چا قزار و بدبخت دا قوم ازم باس اسقاها فتعاتا فتناول السیف تور راواغ فعقر پس پینی ہوالا وانڈے تقسیم کرا دا اللہ عذاب کرا گئے نفہلکو ہلاک شو فکیف کان عذابی و نذر سنو عذاب زما او انذار زما واقع موقعہو ان ارسلنا علیہم صیحتا واحدتا بیشک مالی گلو دیبانی یو چغا یو ہبتی چغوا فکانو کحشیم المحتضر ادی پشاند چرید اشپول فی الازمحلال والحلاک دا اشپول چی خلق دغنو جوڑ کڑی چکال پی تیر شی بارانونو سرا دغ سرا بورا بورا شی کتا پی چورت نے جوڑ شی اتحشیمون ولیسا القرآن لذکر فعال میں مدکر اسنگے ما قرآن دا پند پارا سوک پند غسون کتے مدعثر کے مستقرو کذبت قولوہم بالنذر تکذیب کرے قوم دلوت علیہ السلام پا نذیرانو تکذیب دیو تکذیب دا کلو دے اتل علیہم حاسبا مالی گلو پدی بانی حاسب یوری احترمین بالحسبا چی پدی بانی کانی ورول اللہ لرد مغیال دوت علیہ السلام خاندان داوا نجنهم بسحرن اللہ کما بغد سحر کی نعمتا من عندنا نعمت زماد جانب کذالک نجی من شکر اگر چاہتا جزاور کو چسوک شکر باسی لکد شکر استا والانذرم بطشتنا دو ایرول دی گریف زمان اللہ وی فتمارو دی مجادل شروع کرا بالنذور دا نذیرانو سرا یا بالانذار ولقد راودوه عن ضيفه دی مطابق ہونا دا ملمہ ددنا مراد تینا گڑ ملمانی جنس مانا مراد پا غلط ارادہ ملائکو پس ارادہ فتمسنا آئینہم ماڑا اندکر محمد استرگی دیولنے بیا تپول چو واپس لے چل نور اور تو ویلی ذوقوا عذابی اسکے عذاب دما انذار دما ولسبحهم بکرتن عذاب راغے پوقد سبا کے فدیبان عذاب مستقر ثابت کلی پہ الٹا شو فذوق عذاب اسکے عذاب دما انذار دما اس سر قرآن لیدک فعل میں مدکر ہے اندکے ما قرآن دا پند پارا سوک پند غسون کے اسٹیج پنتی والی مانا وادی خلیقی دریمر کو شروع کی گی دا سورہ قمرنا مکی بیان مکذبینو دا وبال دا غی دلتوں بیان مکذبینو دا وبال دا غی دانا ذکر دا مقابلی چی متقین جی دا غی او بیان دا عاقبت دا متقینو دا دیرو کو خلاصہ التذکیر بایام اللہ بذکر فرعون و آلہ فذکر دا فرعون او دا آل سرا او دا ہلاکت دا دی سرا وذالک بسبب تکذیبہم نبیہم دا پا تکذیب دا دی پیغمبر خپل لرا فت انبیاء سبب دائن لعذاب اللہ تعالی تکذیب دا پیغمبر دا سبب داعیہ دے عذاب الہی تنو وَلَقَدْ جَعَلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرْ راغلو آل فرعون تا نذر مانا انذار کذبوا بے تکذیب کذما پیتن بانی کل ہا ٹول مجات انکار کو
هغه د عدید مقتدر اونیو ما پنیولو د هغه ذات سره چې غالبی مقتدری چې هغه الله دی. اکفارکم خیر من اولئکم، د دې د کفار غینه غوړه دي، طاقت رغی و قدر رغی و حکومت غی سره و انتظام غی سره. ام لکم برات فی الزبر، کنه تا د پاره براءت ته په کتابونو کې څه د براءت کاغذ مو راوړی دی. ام یقولون دی داوی نحن جمیع منتصر، منگ یو جمع ڈلا انتقام غستون کی. ابو جہل ویل زبا دربانی دا کند ڈکا کم دو زوانانونا سلگولن دبر زرد چی سکست بوری ڈلے کفارو او بگردی شاگانی بدر کی اوشو دا سے. بل الساعت موعدهم، بلکہ قیامت دی موعد دے. والساعت ادھا و امر، او ساعت قیامت یعنی عذاب دا قیامت دا دیر لو چکم دینو حیبتناک دے، اعظم و بلیتن حیبتناک دے و امر او دیر تریف دے. ان المؤمن فی ضلال و سعر، بے شک مجرمان کی دی دا پا گمراہی کی دی، و سعر او پلیونتوب کی دی، و جنونین یا سعر مانا نارم کی او نارن یحرقون فیہ، یوم سبون فی النار اکتدی اخکلشی پا اور کی علم پا مخنو پڑمخی ویقال می تویلشی ذوقو مس سقر، اسکے مس د جہنم. انا کل خلقناو بقدر، پیدا کری پاندازہ بیا کل شین موت میں رامل ہو دے. خلقنا کل شین خلقناو بقدر، مفسر دا مفسر مقام میں مفسر بانی. وما امرنا الا واحدتن کلمح البصر، نہ امر زما مگر یو پشان در رب دسترگی چوئی کن شنو بس شیوہ قیامت پہنو. وَلَا اَحْلَقْنَا أَشْيَاعَكُمْ، ماں کے امثال ستاستا نافرمانا دیر تیر شیدی مخی. فالمدکر سک پندغسون کے تیج پنوالی. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوا فِي الزُّبُرِ، ہر شئی چیزی کردہ ثابت تا پا زبورو کی چاہ سیفید عمل دی. دلتا کل شین موت میں عاملہو نہ دے تو کفیل ممکن تسلیت نہ دے. دا زبر محل دا فعل دا عباد نوی محل دا فعل دا کرامن کاتبینو دی، نو ممکن التسلیم دکا لیسا کل فعلو فی زبر منہو، دا دا باب دا ازمار علی تفسیر نہ دے. وکل سیر کبیر مستطر، ہر ورکوٹ عمل لو عمل لکلشی. ان دا بیان دا متقین شا. ان المتقین فی جنات و نہارن، بے شک متقین پا باغنو کی دی پا نہرونو کے. فی مقعد صدقن، پا مجلس درشتیاو کے کہ مجلس حق دے. عند ملیک کے مقتدر، پنیز دا بادشاہ چا صاحب دا قدرت تے چا اللہ تعالیٰ دے. کہ دا رحمان کلمہ ذکر دا نو طول ست انا موری چا پنم دا سورت الرحمن سرا تسمیہ دا کل شاپ اسم دا جس سرا. دا سورت 55 سورت تے پہ اعتبار دا جمع، وہ نوی سورت تے پہ اعتبار دا نزول. سورہ رعد نرستنا غش پگ نویو ادا وہ نوی دے. ددی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان فی آخر سابقت بیان اقتدار اللہ تعالی الذی ملیک مقتدر. دلتا تفسیر دغا قدرت دا اللہ دے پا بیان دا بازی مقدورات سرا کہ مذکور دی پا دی صورت کی. دا دی صورت موضوع جواب سوال الکفار ومر رحمان، تو منگ بلی رحمان سوک دے داغی جواب دے. فاجاب اللہ تعالی الرحمن علم القرآن ترخیر پوری دا داغی جواب شو. درو منیرو کو خلاصہ التذکیر بآلاء اللہ تعالی وتفصیل مقدورات اللہ تعالی والترغیب الی العدل. تذکیر دا اللہ پہ انعاماتو، تفصیل دا مقدوراتو دا اللہ، اور ترغیب عدل تا. بیان دا اہمیت دا تقوی اور بیان دا اہمیت دا حقوق العباد لکا ودن او کیل شو. اور اہمیت دا تعلیم دا قرآن کریم حیث قدموا علی خلق الانسان،
د انسان په پیدایش تعلیم د قرآن مخکې کو دا د قرآن د تعلیم اهمیت شي. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن علم القرآن دی تعروس القرآن وی تتقلب القرآن تتعروس القرآن. الرحمن علم القرآن رحمان تعلیم کے دا قرآن لمن شاچتا تیرا دوشی دا تعلیم دا قرآن پا خلق دا انسان مقدم کر دے لر پا تکمیل دا انسانیت کے دخل دے. گر تمہیں خواہی مسلمان زیستن نیست ممکن جز بقرآن زیستن کہ اسلامی جن غواری دا مسلمان جن بغیر دا قرآن دا مسلمان جن ممکن نہ دے. خلق الانسان علمہ البیان پیدائے کا انسان وہی خودت بیان بیان کلام فصیح مظہر دما فی الضمیر دے تو کہ اشارات تو کہ اشتباہ دا اب اگے ٹپیو کے بھئی تو بیدا نہیں درد دے دارو بولا راوڑی پلیکلو کی تکلیف زیاد تے قلم بغواڑی دوات بغواڑی کاغذ بغواڑی زدکل بغواڑی لے نقصان دال چرستو با بیا پاتی چی دراز خبر ہوئی سک بے ہوئی نہیں پخلاف دو بیان نہ ہوا دا بعد آمد و بعد رف بعد راغے و بعد لارنو. اور دشتباہ یو مثال میرا تمخ کی ویلو یا بھی ساتھ ہو یا بیاد نہیں یاد دے خیلی. الشمس والقمر بحسبان نور اسپوگ میں او دا بیان ذکر کہ دا بیان نعمت عام دے کافر مومن صالح طالح عالم جاہل تو اللہ قدرت دا بیان ور کرے دے. پچلی گورے سڑی نہ پوئی بس خبر روانہ دا جب خوزی او ادا پہ بانی کی گی او بس چدینو بمخرا روانہ دا خبر. الشمس والقمر حسبان نور اسپوگ میں یہ جریان بحسبان جاری دی پہ حساب شمسی کال جدا دے قمری جدا دے. والنجم والشجر یسجدان او نجم بلا ساقہ بوٹی دا قدوان مدوان شو خربوزی شلی او شجر ونا چتانا داری یسجدان سجدکی مانے اخدعان ما اراد منہما دی عاجزی کے اللہ تے کم دین مرادی. وسما رفعها اسمان پر اللہ دان چمک کے کتو بے پور وارے پور تو پیدا کرے بیا موت میں ناملہ دے رفع سما رفعها اور دال میزان او کہ خود میزان اثبت العدل عدل ثابت کرے صد پارا لاجل اللہ تطغوا فی المیزان دے دو پارا کہ تاثر کشی میں کوئے پتول کے چو نقصان کوئے واقیم الوزن ادروئے طول برابر بالقسط پا عدل سرا ولا تخسر المیزان نقصان مکوئے پتول کی سوک دا قسط و دا قص فرقی قص جوڑتا ہوئی او قص چدے دا عمل قاسطون کن جہنم حاطوبا. والارض بیام از میں راملہ دزمک خود ازمک لا ودع الارض وضعها اثبتها للانام دا پار دا خلقو حرکت نکی قرار دا فیہا فاکہتن دی کی میوی دی والنخل قجور ذات الاکمام صاحب دا غوزو. والحب ذو العصف والریحان او دانی صاحب دبوسو والریحان او درزق حسن یا ریحان نمرادہ مشموم کشمالو توم ریحان وی دا اللہ انعامات شو بے اللہ رکمت تکذبان یو دیر زلا دا آیات ذکر کرے پا دی سورہ رحمان کی کم نے تو ربان تکذیب اے جماعت دا پیران بنی آدمو حضور تلیو لیرت الجن کی ویماغی تلست سورہ رحمان چی دا بمیویل لا بشی من عمکا ربنانو کدیو فلک الحمد ستا پیو نعمت منگ تکذیب نشو کولے ایز منگ رب تعالی رسنادا. خلق الانسان من صلصالن پیز انسان دوچ خطن من تین یابسن کل فخار پشاند تگری چکران کئی عدم ایسا وجود باجود دغسیو. وخلق الجان او پیدا کری دی جان ابو الجن من مارجن دلمبینا
من نار چا لمبا دا اورن دا وَإِلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کم انہیں طور تکذیب اے جماعت پیران بنے دوں بلکہ نشے کولی رب المشرقین و رب المغربین رب دا مشرقین و دا مغربین دے یو مشرق سیفی بل ستوی یو مغرب سیفی بل شتوی چتا مشاری جمع دا روزی چتا مشرق جنس و مغرب جنس راغلے دے اللہ رب کو زبان تکذیب اے جماعت پیران بنے آدم مرج البحرین التقیان بینهم برزخ لا یبغیان خلط کلی دی دو دریابونا کہ ملاقی دی یو بل سرا مینز کے برزخ دی حائل دے یو بل بانی بغاوت نکی یو بل سرا خلط شی گرد ورد شی فبئلہ ربکما تکذبان تکذیب اے جماعت پیران بنے آدم یخرج منهم اللؤلؤ والمرجان راوزی دی دریابونونا لؤلؤ کبار مرجان وڑی ملغر الکبار والصغار داری اخر بحر ملحنا و پدی مند مجموعی کرا گئے پہلا عرب موت کو زمان کم نبر تقزیر اے جماعت دا پیران بنی آدم وَلَهُ الْجَوَالِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ خدے لے کشتی دی جاری مرفوعات پا دریاب کو پشان دونو لولو کشتی دی پکی جازون دی پکی اللہ رک موت کو زبان کم یا نعمتو ربانی تقزیر اے جماعت دا پیران بنی آدم بلکہ نشے کھول دا دویمہ رکو شروع کی گی دا سورہ رحمان نا مخ کے بیان دا بعضی مقدورات دا اللہ و نور و سپنگویوا ونیوی زمکہ و اسمان و غیر ذالکہ دلتا بیان دا فنا دا دے دے فإن ما فيها فانیتن دنیا ما فانی دا والآخر ما فيها باقیتن احضر ما فيها نا باقی دے فلا بد من التأویل الآخرت دا آخرت تا پار تیارے پکا دے کما قیلا اعمل الدنیا بقدر بقائک فیہا وعمل آخر بقدر بقائک فیہا دنیا دمر کار دمر دنیا کے جن دے آخر دمر چند آخرت کے ساتھ جن دے دا لمخ کے بیان دا نعم دنیاویو اور دلتا بیان دا نعم اخرویو دا دیروں کو خلاصہ کل شیء فان فی الدنیا ہر شے فانی پہ دنیا کے فالمنعم بعد انعامات یحاسب معکم کم ذات کے منعم دا دینعاتا سر بحساب کتاب کی فصل نعم فی غیر محلی یکون لهم سلوک المذکور کم خلق چے صرف کی نعمتون بغیر دقپل محل کی بیزائے خرچ کی دی سر بسلوک مذکوری من اخذ بالنواسی والاقدام دا وچلنا رخپونا نیول اور جہنم غردول ویلقا فی جہنم وبیان بقاء ذات اللہ تعالی اور بیان دا بقاء دا ذات دا فإنو ازلی ابدی سرمدی لا جی علی زمانن زمانہ چی گردشکان دی نتیری پا دبان دی بیان دا قدرت دا اللہ تعالی دے اور محاسبہ دا ثقلین و سرا اور تذکیر دے بما بعد الموت کل من علیہا فان سو کے بدیزمک دی فنا کی دن کی دی وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ باقی بھئی ذات در افستا چے صاحب دا جلال دا عظمت تے و دا اکرام دے دا مومنین دا پارا فَبِأَيْ لَارَكْ مَا تُكَذِّبَانِ کم انتر تکذیب اے جماعت دا پیران بنے آدم یسألوہ من فی السماوات والارض سوال کا اللہ نائی چپا اسمانو پدمکو کی دی یا پا نطق سرا یا پا حال سرا کل یومن ہوا فی شأن ہر اللہ پشان کے دے شان با صفاتو فیلیونا سوک جم دے کی سوک مڑکی سوک روغی سوک ناروغا کی سوک پیدا کی سوک وجنی سوک عزیز کی سوک ذلیل کی فَأَلَا رَكْمَا تُكَذِّبَانِ کہنے تقذیب اے جماعت دا پیران بنی آدمو سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَا الثَّقَلَانِ قص کو سادیات پار درج قصبکون سنقصد لِحِسَابِكُمْ اے جماعت دا پیران بنی آدمو فَأَلَا رَكْمَا تُكَذِّبَانِ
کن تکذیب بکے جماعت پیران بنی آدمو یا مال جن والانس اے جماعت پیرانو د بنی آدمو ان استطاعتم کہ تاسو طاقت لرے انتر ہوئے اقوار السماوات والارض چوب ہو جائے دا اطراف دمک آسمان دمک نفن ہو جائے امر دا تعجیز دا پارا لا تنفذ الا بسلطان نشے ہوتے ہیں مگر پغر او غلبہ شتا دینا فبہلا ربکما تکذبان تکذیب بکے جماعت پیران بنی آدمو یرسل علیکما شواظن لگے پتاسوانی لمبے من نار دا اورنا ونحاس الوخرا بلا لہبا فلا تنتصران تاسو نشے منا کولے لا تمنعان من ذالکا زانتی منا کولے نشے احرار بکما تو کذبان کہنے ہم تو تکذیب اے جماعت دا پیران بنے آدمو فانشقت السماء تاکہ سریش اسمان سوارت ابوابن لپا نزول ملائکو فکانت وردتن کالدہان دی بشی سر پشان دا ورد دا پانی دا گلاب کالدہان پشان دا سری سرمنی الادیم الاحمر دینا معلوم چا اسمان قابل خرق و التیام دے فلاسفوی اسمان خرق التیام نہ دے اور لا قدیم ورتم ہوئی پہلا ربکما تکذبان کم نتور تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم نشے کولے فیوم اذ اللہ سندی انسن ولا جان پدار سوال نشی کولے دا گناہ پلنا نہ دا بنی آدم نہ دا پیران نہ پیو وقت بسوالے ہو فی وقت یسالونا سوال بکولے شی دلتے دنت ضمیر راجے دے ازمان لفظن دے رتبہ دے کدا نائب فائل دے نو د زنبیین پر رتبہ کی دے مقدم دے پیرار مکماتو کا دربان تکذیب ای جماعت پیران بنی آدمو یورم جنبی سیماہم پیم جنوین پخپل علامو سر توروال دا مخ دے او شنوال دستر کو دے زرقت العین و سواد الوجہ فیوخذ من نواسی والاقدام نیولے بشی پوچولونا و دخپونا یو غنر کا پندو کے اور غرزی الارک ما تکذبان کن اب تکذیب کے جماعت پیران بنی آدمو هذه جہنم التی یکذب بها المجرمون داغ جہنم تکذیب کو پدے مجرمانو یطوفون بین و بین حمیم آن گرجی بدی پما بین جہنم اور دوبو کے چا گرمی شدید الحرارت آن مانا سخت گرمی یعنی کہ دا حمیم دے جاہیم نبار دے اللہ ربکما تکذبان تقدیر جماعت پیران بنے آدم دا درمر کو شروع کی گی دا سورہ رحمان مکہ بیان دا وعیدو عدل کا بیان دا وعد دے مقصود دا وعید نہ تخویف دے مقصود دا وعد نہ تبشیر دے ایمان ما بین خوف درجا کے دے امن او یاس دا دوڑا کفر دے ذکر اللہ قرآن کی تبشیر او انذار وعد و وعید ثواب و عقاب دوڑا ذکر کر ددیروں کو خلاصہ بیان سلوک اللہ تعالی ما صارفین نعم اللہ تعالی فی محلہا بیان دا سلوک الہی دے دا صارفین دا نعم سرا پخپل محل کی کیا مومنان دی من ادخال الجنت والتنعم بالنعم المذکورت چی داخل اول دی جنت تا اور تنعم دے پر نعم مذکورہ و سرا وان جزاء الاحسان الاحسان جزاء دے احسان احسانی لکہ جزاء اساءت اساءتی خلق تدخپل اعمال مطابق جزا ورکی کہ خین خا کبدن بد داد دی رکو خلاصہ دا ولمن خاف مقام ربه جنتان دا چا د پار چریگی د مقام در ربنا د پیشے در ربنا دو باغونه دی دو باغونه یو جنت تعقیدو بل د اعمالو یو ترک د منہیاتو بل فعل د حسناتو
یا یو جنت د فضل یو جنت د عمل. امام یوسف سے دا دلیل نیسی کہ پیران لرم جنت شتے لمن خاف کوئی ټول لا للعام. جمهور د دې قائل کې پیران لر جنت شتے. کم طور تکذیب اے جماعت د پیران بنی آدمو فیہما عینان تجریان دے کی چنی دی کی جاری بئی تسنیم دے کوثر دے. اللہ رب تکذبان کم طور تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو فیہما من کل فاکہۃ زوجان پدی جن دو جنتونو کے بد ہر قسم میوہ نے جوڑا رتبا یا بسا. فَإِلَىٰ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کم نبت تکذیب اے جماعت پیران بنی آدم. متکین علی فرش بطائنها من استبرق تکیا وہن کی بئی پا فرشنو باندی چی دائی بتانی با دے استبرق نہیں. استبرق اغا سخ دی باج دی بتانی بیلدینے او دا زہاری چکم نی آبد سندسو نہیں. وجنل جنتین دان موید دو باغونو بنزدیوی قریب قاعد او چدے مستجع او قائم طول بے مومی. فیلا رکما تکذبان کنت تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو فیہن قاصرات الطرف پدی جنتونو کے غحور دی بندون کے دنظر پخپلو ازواجو لم یتمسن انس قبلهم ولا جان دبی دی لرا پخوال دینا نبنی آدمو نہ پیریانو با ابکار بئی. اے ربکما تکذبان کن تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو کأنہن الیاقوت والمرجان گدا بیاقوتی پا صفائے کے مرجان بئی پا بیاض کے مرجان سپینی. اللہ رب کو تکذبان کن تکذیب کے اے جماعت پیران بنی آدمو بلکہ نشے کولی. حل جز احسان داد اللہ احسانات تی ند جزا دے احسان مگر احسان ہے. تاسو میں احسان کوئے درب بندگی کوئے عبادت کوئے. پہلا بکما تکذبان کم یو باندی دا نعمت تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو. ومن دونہما جنتان ما سوا دو نور دو جنت دو باغ دی من فضت و ذهب یا جنت جسمانی دے جنت روحانی دے. ربکما تکذبان کون تر تکذیب جماعت پیران بنی آدمو مدہامتان سوداوان تور بئی دڈیر تازگئے پوجا تور فصل خخکاری کہ زڑ شوی دا خوار دے. ربکما تکذبان کون تکذیب جماعت پیران بنی آدمو فیہما عینان نضاختان پدی جن دو جنتونو کی چینی بئی فوارتان جوش وہن کی فوارہ. پہلا ربکما تکذبان تکذیب جماعت پیران بنی آدمو فاکہۃ و نخل و رمان پدی کی بفاکہوی او نخل قجوری بئی و رمان او انار بئی. دین امام سے معلومی کہ نخل و رمان دی جنس فاکہین ندی. فاکہ غیبانی قوام دا وزن نرا دی تلذذ پیاسی لیگی او پا قجور و پانارو بانی گزارا کی غذائیت تے پکی بلدل تعطف راغے دا تقاضا دا غیریت کئینو. اچھا سوکو تفاکہا وی نو آغیوی دا عطف دا خاص پا آمانی فاکہا آمدا نخل و رمان خاص تین. اللہ ربکما تکذبان کنمتی زبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمون فیہن خیرات حسان دی جنتونو کے بعد زنانوی غربوی اخلاقا حسانا وجوہن. فبی اللہ ربکما تکذبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو حور مقصورات فی الخیام حور بئی کی محبوسات بئی پا قیامو کے قصر مانا حوا علی مقصورات کا مقصور ہوئی چی دیم بندی دا حرکتنا. اللہ ربکما تکذبان تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو لم یت انسن قبلہم ولا جان نی مسکیل دین مخ کی پیریان او نہ بنی آدمو نہ پیریانو. پہلا ربکما تکذبان کم تر تکذیب اے جماعت پیران بنی آدمو متکئین علی رفع پہالی کی تکیا وہن کی بئی علی رفرفن پا بسات بانی
خضرن چا غشینی وعبقرین او تنافس او دنه حسان خیستا دا دا دوله دا پاسا نور غڑول شي وَإِلَّا رَبُّكُمَا تُكَذِّبَانِ تقدیع جماعت دا پیران بنی آدمو تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام شوروم دا اللہ پر نمو پا توحید وا او ختم برات الاختتام شو بابرکت نم دا ربستا کہ صاحب دا جلال او دا اکرام دا اعزاز دے کنا بیاسی وہ کنا سڑیا خاجی دابل صورت شروع کی گی دیتا سورہ واقعہ ہوئی سر کے واقعہ کلمہ ذکر دا طول پا دین نم انامولے شو شپک پنزوسم صورت تا پہ اعتبار دا جمع شپک سلوی اختم دے پہ اعتبار دا نزول سورہ توحان رسو نازل شوی دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا احوال دا آخرت من النعم والنقم دا نعمنا دا نقمنا دلتم بیان دا احوال دا آخرت تے او بیان دا اقسام دا خلق دے او بیان دا عاقبت دوی دنو دا دی صورت موضوع بیان اقسام الثلاثت للناس بیان دا اقسام الثلاثو دا خلق دے اسنان منها ناجیان دو قسم خو ناجی دی والواحد حالکن او دا بل قسم چے دے درم اگا حالک دے اگا تباہ دے برباد دے دنو منیرو کو خلاصہ بیان الاقسام الثلاثت للناس اجمالا بیان دا اقسام الثلاثو دے دا خلق دا پارا اجمالا اصحاب المیمنہ اصحاب المشأمہ والسابقون السابقون دا در قسم شو والتذکیر بما بعد الموت او تذکیر ما بعد الموت سرا ببیان عاقبت القسمین الناجیین پا بیان دا قسمت دا دو قسم ناجیین و عاقبت سرا صالحة اسباب عادیة لدخول الجنة دا مال صالحة دخول اسباب عادیة دی ثواب دا اللہ فضل لے عقاب عدل لے لعن ما فرهم يسألون بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا وقت الواقع لیس الوقت کاذبہ چکل واقع شو واقع چا قیامت تے نوی دا پاد واقع دا کاذبہ سورہ واقع دا خاصیت تے چطور حرش پلولی اللہ وی دا فقر و فاقی نساتی حضرت مسعود سے بیمار ہو عثمان سے بھی تپوس درالن ممت تشتکی سے نہ شکایت کا ہے مرض بیعت کی من ذنوبی دے گناہوں نہ شکایت کو ما استقال بولی دی سغواری سمی وبا غواری رحمت ربی دا اللہ رحمت میں غواری اللہ ندولہ کا طبیبا تولن امر طبیب خزنہ جوڑا کرے ما اللہ نتی کا مال ندر کو لاجت المال مال تو عجت نہیں تھا لو تیری بناتے کا لونو لبے استاور کو ہن اغنا من ذالک دین بے پروا دی نموری دری چی سوک سور فاہمیش فارج پلولی افقر فانتا مادی توسیت کرے سور واقعہ لولے دی سور واقعہ لولی اللہ بے دا فقر فاقی نساتی دا دا دی خاصیت دا قرآن سورتونا دا ہری اخپل پل خاصیتی لیس لوقتها کاذبہ نے پار واقع دا کا نفس کاذبہ کہ دا دروغ جنش کی سوک خافضتن خطکون کے دا نا فرمان اللہ رافع پرتکون کے فرمان بردار اللہ پرتوہ تمہیں اللہ رے خودی تسببو دا زمانہ دا رفع دا زمانہ دا خفض دا اذا رجت الارض رجن کہ کل ہرگز میں حرکت زلزلہ راشی وبست الجبال بسن زری زری شغنہ پا زری زری کے دو سرا فکانت ہباء منبسن شدا گرد الزول شوی وکنتم ازواجا ثلاثہ او شے تاسو ڈلے درے قسمہ دا اس تفصیل لے فاصحاب المین ما اصحاب المیمنہ
صاحبان د خي طرف سدي صاحبان د میمنی اسا مشما صاحب مشما صاحب د خي کین طرف سید صاحب د مشامی دا دو شو والسابقون سابقون سبقت کون کی او چې د اعمال تا سبقون کون کې نیکو تا اولئک المقربون سبقت کون کے عمل تا سبقت کی جنت تا دا مقربون دی فی جنات النعیم پہ یہ تو نعمتوں کی بھئی سلطان اللہ وقت قلب آخرین یو جماعت دا ولیننا او لگ دا آخرین رستنونا اللہ سر موضونت پدا سے تختون کی دلیشوی منسوجت بقضمان الذهب والجواہر فسرو ذرو او پہ جواہر کته ډډي بخو گئی هغه د پاره بستری دي نن در په دنیا کې د نمونه رااله لاندې کټ د لرګي تختیبه او پاس په دغه یا سوته وي فوم د فوم ته دای سره په ډوب شي دنیا کې نمونه رااله او کټونه مو چټ ډیری خېجبه ته څنګه دنیا کې د لیفټ درته خو بس کینه په بس کرچ شي بس تب بیا دریم چته رسیدلې پزانو پوی نشي سړی هاجي زمونږ ځای چې دا دغه کې نه اوچتو ډېر نو بس لف باندې ورته خطو سامان به په لف خېجاو او خپله به په لف ختلو او بدری دو پا کمره کې بس و چې بټن میدا سے کنو بس بیا بره بختلیو خجی علی سر مودونت متکئین علیها متقابلین گیر ثابتی پا تختونو باندې پا کټونو باندې چې هغه به وزلی شوي تکون کا بدی باندې متقابل یو بل ته مخامخ اتو علی ملدان مخلدون ګرځي په دی باندې غلمان ہمیشہ بھی داغی زوانے شباب بین فنا کی بے اکوابن پاغا پیالو سرا قداحن و اباریقا پسراہو سرا و کاسم من معین او کاسید جاری ابونا جاری ابو جاری پے جاری شراب جاری گبین لے صدعون عنہا نبی سردردے راتلے شب دیبانی لدینا ولا ينزفون انا بدی پنشکی کی سکر بوم پکنی پاکی ما تخیرون امیدانه چې دی غوره کوي کم د دی خوخی ورحمتیرن د غوه د مارغانو نه مما اشتهون چې دی اشتها لري ارڅ وسه به تیاری بس اور بلولو تاجت نشتا بل څه د بغاجت نشتا وحور عین کامثال اول المکنون احور بی کبار الاعین پشان د امثالو د ملغلرو پټو ابدار مچته لا گردون پہ نہیں راغلی جزاء یجزون جزاء جوړ کې جزاء کانو عادی عمل کو دا سبب عادی دینو لا اسم نفع الله ولا تعصم الا قيلا سلاما سلاما نابو په دې کې لغوه خبره او نه د ګناه خبره مگر وینا به سلاما سلاما السلام علیکم السلام علیکم صاحب الیمین صاحبان یمین سدي صاحبان یمین فی صدر مخدود دا بپغا بیرو کی وی او مخدود بلا شوکا بی ازغو د دنیا بیرو کې ازغي وطلح ممدود او اکیلی تو برتو یو بل پسی او ذل ممدود سور اوغت لا تن شمسون چې نور به نشي نه لړکی ما مسکوبن او بجاری طاقتن کثیرتن میوی ډیره لا مقطوعه نبقت کیږي ولا متنب من کړي شي تینا سوګبت منوم نه کی وفرش مرفوع فرشنا اوچت ډیر اوچت پي ان انسان انشاءن بشک موږ بدا نوی پیدا کړو پنی پیدا کولو سره یعنی ابکار عربا محبب ازواج تا اترابا هم قرنی نبی سام ته بوډا رااله دعا کوي چې ما خدای جنت ان الجنه اختن جنت بوډیګان جنت ته نه دي هغه پښوا تا منا جنت ته بوډا نه الا تطول لئن انسان فجن ابکارن عربان بوډا په صفت د بوډا والی بوډا په صفت د بوډا والی جنت ته باندې سره بوډا شي پیس خون نه پوي د خوراک په خون نه پويږي د سکاک په خون نه پويږي
سترګې کار نه کوي، غوږونه کار نه کوي، لاس کار نه کوي، پې کار نه کوي. طبیب له سړی تللی و بوډاو ویل غوږونه مې شیار کوي کمزوري ده، املا مې درد کوي کمزوري ده، وی چې لاړ شم سالډر مې کمزوري ده. کنځلې ورته وکړل هر څه کوي دام کمزوري ده، دماغ دې برداشت نه کوي نو کنځل دې وکړه ماته، وی دام کمزوري ده. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره واقعه نه. مخکې بیان د قسمین الناجیین او د اقسام ثلاثه په اعتبار د عاقبت سره، دلته بیان د قسم ثالث د اصحاب الشمال نه په اعتبار د عاقبت سره. د دې رکوع خلاصہ بیان د سلوک الہی دی د قسم ثالث سره د اصحاب الشمال نه، او بیان د بعضی دلائل د توحید دی په صورت د انعاماتو کې. دی کی تذکیر بی اللہ اللہم دے بما بعد الموتم دے، اور رفع دے استبعاد دل البعث بعد الموت دے استبعادم پورتا کی. بیان دے شان دا قرآن کریم دے اور توبیخ دے پا مداہنت باندے، مداہنت دے دا مضموم دے، اور بیان دا عاقبت تا اقسام و ثلاثو دے بطور نتیجت اجمالا دا براتن کے رکوع کے بیا بیانی. سلطن آخری او جماعت دا اولینونا جماعت دا رستنونا. واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال صاحبان دکین ترسی صاحبان دکین طرف فی سمومن دیب پاغبات گرم کی ریح حارت کہ داخلی کی تدخل مسامات وحمیم او پگرم و بوکے وظل من یحموم او پسوری کی داغا تور لخڑن تور دخان شدید سواد لا بارد ولا کریم نہ بدا یخی نہ بحسن المنظری بلکہ کریہ المنظر بھئی. انہم کانوا قبل ذلك مترفین دیو پخاددین متناعمین کان دل حنس العدیم دی ہمیشوالے کو پگنا لیبانی چا کفر و شرک دے. وکانوا یقولون دی بینکارم دا باس بعد الموت نکو دی بویل اذا متنا وکننا ترابا کلمو شو خوری شو وعظاما اڈوکی شو انا لمبعوثون من ببیاجم دی استفان دا پار دے استبعاد دے. اواؤنا الاولون ادن پلارنا پخانی حیات لما توعدون بیالر خبر دا. قلت ان الاولین والآخرین بیشک رنبنی و رستنی لمجموعون جمکول بشی الى میقات معلوم میقات دورد معلوم تا. ثم انکم تارجی ایوہ الدوالون اے گمراہانو المکذبون تکذیب کو ان کے لیکن من شر من زقوم تاک بخرون کے دوننا چاونا بکائن چانی زقومنا من دفار دا بیان دے. معلوم من البطون ڈکن کے دین گیڑو لرا علیہ من الحمیم سکون بدا گرم و بونا یا شرب الہیم سکون کے پشان دسکلو دا تگو خانو ہیم جمد ہیما ادا او چکم دینو اغا تگی اختویلی شکر. هذا نزلهم يوم الدين داد دی مل مستیارا فرد جزابانی. نحن خلقناکم ما تاسو پیدا کی فلولا تصدقوا لی تصدیق نہ کوئے او ما تمنون ما آغا چه تاسو اراقت کوئے دا نطفی انتم تاسو دا منی پیدا کوئے بشر ام نخلاق منگے پیدا کونگو نا عریضے پیدا کونگو. نحن قدنا بینکو الموتا ما بین تاسو کے دا مرگ ما مسبوقین نی منگا عاجز ما سو عاجز کو لنشی علا نبدل پدی خبر بانی چه دا بدر کم امثال ستاتو وننشئکم اتاسو پیدا کم فی ما لا تبائی تاسو بعلمانی من اسور الممسوختی مسخ دربانی راولم. ولقد علمتم النشأة الاولا فلولا تذکرون تاسو عالمان پرومنی پیدائش بانی ولی پن ناخلے والے ما تحرسون خبر آیت تاسو کروندہ کوئے انتم تزرعونہو تاسو زرغونه وای ام نحن زارعون که دې زرغونه اونکه لو نشاء که ارادو لرو لجعلنا حطاما وبغو دی لرا نبات یابس فظلتم تفتاس واحد وګرځي چې حرت بکوي چې تخم خراب شو. انا لمغرمون مو خطاواندار شو
پټې مو واړو، پیسې مو ورکړلې او چې دې تخم مو پکې واغسته او ونشو. بل نحن محرومون، بلکې موږ محروم یو. علی تشربون، تاسو خبر هغه تاسو اسکای، انتم انزلتم من المزن، تاسو نازلوي د وردنا، ام نحن المنزلون، کومنګ نازلون کی من المزن. مزن وریت وي. لو نشاء جعلنا اجاجا، کما دا بغرل ترخی شرب ممکن نو، فلولا تشکرون، شکر ادا کوي د دې خوګوبو. فرتمون التی تورون، مغور تاسو بلوي، انتو انشا چرتا، تا د دې مرخه او عفار تاسو پیدا کړی دي، کما پیدا کړی. ام نحن المنشئون، کومنګ پیدا کوونکی. نحن جعلناها تذکرة متاع للمقوین، منګ دی لرا تذکرہ یاداش او سامان د پار د مسافرینو، چای اور باندې خوراک پوخ کی، ځان په ګرم. فسبح باسم ربک العظیم، تو طلب رب سره دا صرف چې عظیم دے، صاحب د عظمت. دا دریم رکوع شروع کیږي د سورہ واقعہ. کان ماغذک اقسام ثلاثه واقبتهم بطور المطلوب، دلته ذکر بطور النتیجه والمحرم الاعتبار، د نتیجه مطلوب بمل کے فرق دا اعتباری دے کر. تدیروں کو خلاصہ ذکر سلوک اللہ تعالی من اقسام الثلاث بطور النتیجه اجمالا، ذکر د سلوک د اللہ تعالی دے د اقسام ثلاثه سرا بطور د نتیجه سرا اجمالا، اور تذکیر بما بعد الموت، والانکار و تکذیب المکذبین، او انکار پر تکذیب د مکذبین باندې، بیان شان القرآن الکریم. والانکار عن مداهنت، انکار د په مداهنت باندې. مداهنت څه ته وایي؟ بذل الدین لاجل الدنیا، دین خرج کول د دنیا د پاره. او د مدارات جایز د بذل الدنیا لاجل الدین، دنیا خرج کول د دین په لحاظ، دین د پاره چې دین میں باقی پاتې. دیوئی نے مدارات جائز دے، اور دا مداہنت دا افانتم مدہنون دے بان انکار شوے دے کنا. فلاں بواقع النجوم، قسم خرمز فزید واقع ستورو بانی. وانو لقسم اللہ تعالی من عظیم، دا یو قسم دے کتبی دا لوی قسم دے. انہو لقرآن کریم، دا قرآن کریم دے، نہ سحر دے، نہ کہانت دے، نہ کلام دا مجنون دے، نہ شعر دے. فی کتاب مکنون، پا کتاب کی چاگہ محفوظ دے، مکتوب دے، محفوظ دے. نمس کی دے متطہرون پاک خلق. دا قرآن پاک مس دا دا بیودس دا پارا مانا دے، تلاوت جائز دے او مس مانا دے. متمنی و مانا دام ذکر کی نمس کی قرآن لر پا تفسیر الا المتعلق بالعلوم العالیہ، علوم علیہ باندې پاک شي نه البته قرآن تفسیر کی دا نه چې بس ټکه علاوه نه بس مفصل الف علاوه به پسې بیا ټوپک راغسته دغه سينه. تنزيل من رب العالمين، منزل جارب العالمین. اجازي انتم مدهنون، تاسو به خبره مداهنت کوي، متعینون مکذبون، وترقم انکم تاسو دای سخبل ګرځوي چې تکذیب کوي. فلولا اذا بلت الحقوم انتم تنظرون، ولنا واپس لولا ترجعون، ولنا واپس کوي چې او سي مرایتا او تاسو ته ګورئ حق پک دفع کول نشي. نحن اقرب الیه منکم، قریب تر استاد تا علما وقدرتا، ولکن تاسو وینئ ملک ورته حاضر وي تاسو نه وینئ. فلا انکم غیر مدینین، ولې که چېرې تاسو مدین نه وای تربیا متول اولاد ترجون، ولې نه واپس کوي که تاسو ته جزا نشي درکولی. ان کن صادقین که تاسو رښتینی یې. فمن کان مقربین، کوي دا بنده د مقربینو نه پر ریحان د پر راحت ته او ریحان رزق حسن دی، دا یو قسم چې او جنت د نعمت. اما ان کان مصاب الیمین، صاحبان یمین نه نو فیقال سلام لك، تعالی سلام دے اصحاب الیمین، سلامتی د عذاب نه. دا دریم قسم شو، دا اجمالی ذکر شو. اما ان کان مکذبین الضالین، قد مکذبین گمراهانو نه د پار فلهو نزل د پار با ملمته من دګر موبونه
جحیم او داخل دل تسلیت جحیم داخل جہنم تھا. ان هذا لحق اليقین، دا حق الیقین دے. فسبح باسم ربک العظیم. حق الیقین تذکوی چې مخکې د دې علم راغلی او دلایل باندې اوس پستر ګولی دو چې مشاهده او دلیل دواړه یو دی شي د تحقق، یو عین الیقین، یو علم الیقین، یو حق الیقین. شروع کیږي دیتا سورۃ الحدید وای. دیکھ دا حدید ذکر راغلے دے تو سورت اونا مولے چھ پنم دا سورۃ الحدید سرا. داو 500 سورت تے پہ اعتبار دا جمع سلور نوی دا پہ اعتبار دا نزول سورہ زلزال نرستو دے نازل شوے. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو فسبح باسم ربک العظیم. او دل تشرود په تسبیح سره رد العجوز علی صدر دا پکې راغی. دا محسنات بدیعیو کې د دې صورت موضوع طریق حصول السلطنت، طریقه د حصول د سلطنت تا. ان کنتم تطلبون العزة فی الدنیا والآخرة فاتبعوا العزیز. کتاسو طلب دی عزت په دنیا آخرت کې نو د عزیز تابعداري وکړي. عزیز الله دی. فإنه يعز من يشاء ويذل من يشاء بيده الخير وعلى كل شيء قدير. چاله عزت ورې عزت ورکی، چاله ذلت ذلت ورکی، او دې په هر شي باندې قادر دی. دړو منیر کو خلاصہ ان كن طالبین للعزة فكونوا فانین فی ارادة الله تعالی. کتاس طالبین دا عزت یہ نفانی سے پیرادی دا اللہ کی جس طرح غلیو طلب کی اگا کوئے. من کان لکان اللہ لہو وان فی سبیل اللہ خرج کے پلار دا خدای کے. والترغیب الى الایمان والانفاق، اور ترغیب دا ایمان تا انفاق تا والجہاد، و بیان شان دا القرآن، اور بیان دا شان دا قرآن پاک، اور بیان دا اقسام دا منفقین دا من قبل فتح و بعد الفتح، اور بیان دا فرق پا ما بین ندی کے اگر کہارے اولا اجر دنو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب اللہ ما فی السماوات و فی الارض والارض. اللہ جیسے اپنا نکیہ پدمکو کی دی. دا تغلیب دا اکثر شنو ما غیر ذو القول مستعملی گی دل تراغ ما. والعزیز الحکیم. العزیز دا پخپل ملک کے، حکیم دا پخپل صنع کے. لہو ملک السماوات والخدای رب سمانوز مکو دا یحیی و یمیت جم دی کول کی مڑا کول کو علا کل شین قدیر پاسی بانے قادر دے. والاول والآخر ظاہر باطن. اللہ اول دے بشرح القلوب، آخر دے بغفران الذنوب، ظاہر دے بکشف الکروب، اور باطن دے بعلم الغیوب. وبکل شین علیم. اللہ پارسی بانے عالم دے. ولی خلق السماوات والارض فی ایامن. پایت پیدا کہ اسمان عظم کے پا مقداد شپگ پا علم الہی کے سمتا بے استیلا کر پارش بانی. یا لما ارجو فی الارض انی داخلی پدمک کے مڑی دی چنجی دی براش پدمک ننوزی ارچ دی روزی چنجی تی روزی مڑی تی روزی حشرات تی روزی فصلت تی روزی ارچ نئی اسمان نا ارچ خیج پدے کے ملائک اعمال صالحہ معکم اینا کن اتا سے چکم علما و قدرتن اتا من بصیر پر تعمل کو بینارے. ملک السماوات والارض ویسے آسمان ازمکو دا اللہ ترجع الامور اجے کل امور. یلج اللہ فی اللیل فی النہار جہاں فی اللیل داخلی شپا پر رز کی رز داخلی پر شپا کی یو لنڈی بلوک دی گی. علیم بدات اللہ علم پر آدون سنو بانے. آمنوا باللہ و رسولہ مان پا اللہ پر رسول اللہ بانے. انہم ما جعلکم مستخلفین فی خرج چکے ہیں چاہتا خلیفگان پدے کے. فلی آمنوا منکم کی مانو دے تاسنو انفقوا خرج کی لہم اجر کبیر کی اجر دلوئے. مالکم لا تؤمنون باللہ سی جان ایمان پابل کراؤ رہے. ورسول یدعوکم رسول تاسو بلی لتؤمنو کہ تاسو ایمان نو رہے بربکم پر رخ فرمانی. وقد اخذا میسا اللہ تو عدات ساتھ غصر پال مزر کے ان کو مومنین کا تاس مریدین دیمان ہے فآمنوا. والذی ينزل الغیث علی عبد آیات بینات. فائدہ کے نازل کے پخپل بندہ بانے آیاتون واضح
لیخرجکم من الظلمات الى النور، او بتاله تیرو د کفرنا نور د اسلام تا. بكم رؤوف رحیم، اللہ پتا صاحب رافت تے اور رحیم دے، رحم کون کے. وما لکم اللہ تنفذ بھی سے تعلیم انفاق میں پلا بلکہ قویبہ ترغیب دے انفاق تا. بلّہ میرا سمات والارض، میرا آسمان مکو دے. لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل، نے برات عقد کے خرچ کی فتنا او وقع قتال کو ناغي مقام جدا دے. ذکاو خلافت نہ وا چفت او شو بیا خرچا بھی کامیابی دا. طالبان کے لا کامیاب نو نے خلق انکار کو اچھا کامیاب شو سے ٹول منی اس د طالبان حکومت صفت کی. وکل طول سر اللہ وعدہ کے عاقبت حسنہ اللہ ما تمل خبیر باچ عمل کے خبردار دے. دا دیمر کو شروع کی گی دا سورہ حدید نا مخ کے ترغیب و انفاق فی سبیل اللہ تا دل تم ترغیب انفاق فی سبیل اللہ تا جکا خدای مضافت کی دا عجر حسن دا قرض حسن اور دا قرض ورکون کی دا پارا لڈی لوی اجر ورکی نو بیا ترغیب سے دیتا نو. دا دیرو کو خلاصہ بالفعل فی سبیل اللہ یحصل الترقی فی الایمان فی الدنیا والنور فی الآخرہ. پس سبب دا خرف فی سبیل اللہ سرا ترقی پہ ایمان کی را دی او چدینو پہ دنیا کے او نور بھئی پہ آخرت کی او اس حاصلی کی نفاق پہ دنیا کے او چکم دینو ظلمت پہ آخرت کی. وسبب الفوز فی الآخرت او دا چکم دینو سبب دا فوز پا آخرت کم دا سدے دا انفاق فی سبیل اللہ دے. والتذکیر بما بعد الموت دارنگ دا پا ترک دا انفاق سرا حاصلی گی ظلمت او نشوال دا نور دا سڑین رکشیل دا. بعد دلائل توحید دی تذکیر بما بعد الموت دے. مذمت تا قساوت دا قلب دے، دا مہلک مرض دے. او ترغیب دے خشوع دا قلب تا. منزل یخذ اللہ قرضا حسنا سو دے چا قرض اللہ سر قرض حسن چا انفاقو کی پا سبلو دا خیر کی دا خدای سر قرض دے. فیدعائی فو خدا لجن کی لو دا پار ولو اجر کریم اجر دے مکرم. یوم المؤمنین چاہتے مومنان نارینا مومنات زنانا یسعا نورهم روان بے نور دی مخکل دینا و بے امان خی طرف تا وقال لنتی بشراکم خوشتال ننر دے جناتن جنتنا تجم تحت النهارو یارکی لانون نهرونا حل نفیا ہمیشہ بھئی بدی گئی. ذالکم فوز العظیم دا دیر لوی کامیاب ہے. یوم یقول منافقون منافقاتو ارے اچوی منافقان نئے منافقات زنانا للذین اچ مومنان دی انظرونا منگتا انتظارو کہے اس دے گئے لگ رہا تھا نقتبس من نورکم چا منگواخلو رناستاسو درنانا قیل ارجو اراکم ویلی چا واپس سے شاتا درناتا دا پارنا دا فلتمسون اورتا ران دان لا بین سور لہو باب وی ما بینی کو خلا چا سور دا عراف دے چاگا باطن کی بے رحمتی ظاہر بے عذابی یو طرف جنت بے طرف دوزخ بیا کیفیت بے علتا معلومی گی. ینادونہم ندا بکی دو یغیتا دا منافقین دا درنگ خلق علم نکو منگتا سرنولی منزبا مکو جہاد لبتلو قالو ٹک دوائے ولیکنکم فتنتم تاسو فی نفسون اقبل پا نفاق سرا وتربستم تاسو انتظار کو دا دوائرو دا حوادثو پا مومنانو بانی وغیرتکم الامانیو تال دو قدر کا اردوگانو باطلو حتی جاء امر اللہ چراغ امر دا اللہ تعالی وغیرکم باللہ الغرور تا دو در کو پا اللہ بانی شیطان دو کور کو ان کی فاللہ خذ منکم فدیتن نشغست اثنان فدیہ ولا من الذین کانا چا مکافران دی مأواکم النار زید پناستاس اور دے یا مولاکم دا اور اولار اولا بکم وبیس المسیر
بد زیده گرزی دا اورو بعض خلق لک خوش طبیعتے زیادہ کری وی اللہ متعلق دا حکم نازل کر علم یعن الذین آمنو ندر آغلے وقت مومنان دی ان تخشع قلن ذکر اللہ چا عجی چونن دی پاد دا ذکر دا خدای مان من حق اجنائی کلا دا حقنا ولا یکون ندی کی گی دی کالذین اوتوا الکتابا اچ اور کوئی تو کتاب من قبل پخال دینا فطال علیہم الامدو اوگت سے بدیبانی اغا زمانہ فقصت قلوبهم ملون سخت وقت من فاسقون لیل دین فاسقان دی اعلموا تاسو پوشئ ان اهل الارض بعد موتها خدای دم دے کیزم کا پست مرنا قد بیننا لکم الآیات لعلکم تعقلون ان تا آیاتنا دے پارا چ تاسو سوچو کہ کنا فکر ہو گئے ان المصدقین بیشکا تصدق قون کی والمصدقات تصدقون کی زنانات ان کی نارینا واقرض اللہ ما قبل سے معلوم شو ان الذین تصدقوا واللاتی تصدقنا واقرض اللہ قرضا حسنا کر کے اللہ قرض حسن یضاف لهم دی چندی کو یو پلس یو پوسا یو پزیات ولو اجر کریم دی اجر مکرم والذین آمنوا کہ مومنان دی باللہ پا اللہ بانی اور رسول پر رسول اللہ بانی اولئکم الصدیقون دا رشتینی دی والشہداء او شہادت کون کے اندر رب بنی رب دی بانی لهم اجر من ربهم دی لائے بنی رب دی بانی ونورهم نور دی دے ولن کفروا کافران دیا کسان وقت بی آیاتنا آیت المانی اولئک اصحاب الجحیم دا ملازم دی جہنم دی دا درے مرکو شروع کی گی دا سورہ حدید نا دا دی رکو ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان ذکر الاغترار بالدنیا الدنیت التا بیان دا دوکیو پا دنیا لان دی بانے دلتا بیان دا فنا دا دنیا دے بأنها لعب وزينة وتفاخر وتكاثر في الأموال والأولاد لكن كل فانية ذات الفاني نو د فانی د پارا د فانی پشان کوشش کرو د باقی پشان کوشش کرو د دیرو کو خلاصہ بترک الانفاق فی سبیل اللہ يحصل التفاخر والتكاثر الاموال والاولاد وغير ذلك من الامراض پتر انفاق فی سبیل اللہ سرا تفاخر حاصلی کی تکاثر پا اموالوں کے اولاد کے وغیر ذلك نور کم امراض دیغا پیدا کی من الامراض فإن حب الدنيا راس كل خطیئة دنیا محبت دا ار گناہ سر دے نفس دنیا نہ گورے فإنها ترس المؤمن دا خود مومن ڈال دے سفیان سے بھی لیجیے لولا دنیا تنمن اللہ بہا الامراء من سے دنیا نوے احتیاج میں نوے خلق بنا نبال لے جوڑ کریو پوزی بیروانی اچول اخپی بیروانی لاسون بیروانی اچول آن کی شیران راک و ندر و وہ مزاج احتیاج و احتیاج و احتیاج چہ دزمری نلوم بڑ مزاج جوڑی احتیاج دے احتیاج دے احتیاج دے چہ احتیاج در تراشی بیا بتا پزمک اناستی اٹھنو کے نوابان با خلق ہوتا پزمکہ کینا استا نواب سب کر کینا نا دا پزمکہ کینا دلتے ہو دا بیڑی ممبر ما تیویل منگی پا شرشم سنڈا پا غرمو کے اویرال راتا پزمکہ کینا استا در منگی یہ منگ لگوڑا شملی جوار ڈوڑای راغلی ہو منگ نواب سے منگ سر خودگا نشتا دا ویر ساڑا دا پار بیو چکے گوڑا اخرو او شملو او جوار داخونو گوڑا یو چکے خوڑا اجت تاسی شوید ادا بندنم دوی میں جاتے دے کنا چه در تا اجتی نو بیا بدر تا سلاموں کی السلام علیکم اچھے اجتی پوری نو بیا بدلا بخیرا شغق مام در تا دکے خاجی دا دنیا حیات لعب دی لوبی دی لہو دی زینت تے تفاخر دے مابینی تکاثر دے پاموال اولادو کی کمثل غیسن پشاند مثال دیو باران آجب الکفار نبات تبر کوئی زراع ہوتا کفار نمرات زراع دی کاشکاران نبات دے ثم اہیجو بیا دا برنگ اختشی اچت شی فترہ مصفران بیا غٹ شی بیا لوی شی بیا زر شی بیا اورو دی ثم يكون حطاما بیا زری شی
فی الآخرة عذاب شدید، عذاب سخت ہے، ومغفرۃ من اللہ، مغفرت جانب